students محمد عارف یم او په دې کلاس کې به مونږ نن د ډیټا لاست چې کوم فنکشن دی آوټلاین ډسکس کوو. نو راځي چې سٹارټ وکړو. الریډي ما سره ډیټا پراته ده، نیم جینډر پوسټ لوکیشن سیلري. تاسو خپل ډیټا داسې ترتیب سره راواخلئ او ګر چې پیرا بارډر ترې نه جوړ کړئ. اوکې سو ډېر سمپل دی. ګروپ ان ګروپ یو ګروپ جوړول او ان ګروپ ختمول، دغه ګروپ او سب ټوټل د هغې د ټوټلو یو بل ټوټل راویستل. کلیر شوه؟ ډېر سمپل دی. نو راځئ چې سټارټ واخلو ملګرو او زما سټوډنټس. سو که تاسو غواړئ چې دا ډیټا تاسو څه کوئ، فار ایگزامپل زه دا څه کوم ګروپ جوړول غواړم، نو جست ګروپ کلیر کړئ، کلیک کړئ. که تاسو رو وایز جوړول غواړئ نو رو سره لیکئ، که کالم وایز جوړول غواړئ نو کالم سره لیکئ. فار ایگزامپل زه کالم وایز جوړول غواړم، نو تاسو وګورئ زما دا ډیټا چې کومه ده دا څه شوه، ګروپ وایز شوه. که زه دا داسې کړم نو وګوره ما سره ختمه شي. کلیر شوه؟ نو که تاسو یې ان ګروپ کول غواړئ، دا ډیټا ان ګروپ کولی هم شي. زموږ سره رو وایز وه، سوري کالم وایز وه یا رو وایز وه. یس موږ سره چې کومه ډیټا وه هغه موږ سره آی تھنک چې کالم وایز وه. نو تاسو چې کوم دی خپله ډیټا دارنګې جوړولی شئ. وګوره دا واپس تاسو ان ګروپ کولی شئ. کلیر شوه که نه؟ نو مطلب دا چې تاسو په دې آوټلاین کې کولی شئ چې د خپلې ډیټې ګروپ جوړ کړئ په اسانه توګه سره. که هغه تاسو رو وایز جوړوئ او که کالم وایز جوړوئ او تاسو آوټلاین دا که تاسو وګورئ د بهر آوټلاین دی، دا ترېنه آوټلاین ترېنه چې کوم دی دا هم تاسو کلیر کولی شئ. لیټس زه تاسو ته کلیر کوم. سو آوټلاین هم چې کوم دی تاسو کلیر کولی شئ. تاسو خیال دی دلته کې تاسو دې ځای نه هم خپله ډیټا چې کوم دی مطلب یو ان ګروپ فارم ته بوتللی شي. اوس که ما کلیک ووهلو نو الریډي زموږ ډیټا چې کوم ده ان ګروپ ته، ځکه چې ما آوټلاین چې کوم دی هغه کلیر کړی و. نو دارنګې که تاسو بیا کول غواړئ چې کالم وایز یې کوئ نو کالم وایز تاسو ډیټا هم ګروپ کېږي. او همدارنګې تاسو کولی شئ چې دې ځای نه یې آوټلاین کلیر کړئ او ستاسو ډیټا واپس خپل حالت ته راشي. اوکې سو سټوډنټس آی تھنک چې تاسو به په دې باندې کلیر شوي یې. دې نه علاوه موږ سره سب ټوټل آپشن دی. سب ټوټل چې کله تاسو لګوئ د دې ډیټا زه غواړم چې سب ټوټل ماته ولګي. لکه فار ایگزامپل زه جینډر په هغې کې هر یو جینډر چې کوم دی د هغه جینډر خپله ډیټا ماته وښیي، او د میل فیمیل خپله او د میل خپله. او د هغې موږ اکثر څه کوو، سیلري باندې سب ټوټل لګوو. نو سیلري اور اوکې کوئ تاسو. چې کله تاسو اوکې کوئ نو تاسو کتلی شئ چې د میل کومه ډیټا ده هغه موږ سره دلته جمع شوې ده، او د فیمیل موږ سره دلته، او د هغې ګرینډ ټوټل موږ سره دلته کې جمع شوی. او دې سره غیر چاپېره آوټلاین هم راغلی دی. که زه دا تاسو ته کلیر کړم چې دې ځای نه آوټلاین کلیر کړو نو تاسو کتلی شئ موږ سره آوټلاین کلیر شو. زموږ ډیټا چې کوم دی هغه موږ سره په صحیح توګه باندې پاتې شوله. نو سټوډنټس تاسو کولی شئ چې دې ځای نه واپس یې ریموو کړئ. هر څه چې کوم څومره سب ټوټلز دي هغه تاسو دې ځای نه یو په یو ریموو کولی شئ. سب ټوټلز کې که تاسو په هر شي باندې فار ایگزامپل تاسو په جینډر باندې لګول غواړئ نو تاسو دا جینډر، که فار ایگزامپل زه جینډر باندې سب ټوټل لګول غواړم نو دا موږ کاونټ کوو فار ایگزامپل، او دې ځای نه اوکې لګو. نو که تاسو وګورئ موږ سره میل چې کوم دی هغه 4 دی او فیمیل چې کوم دی هغه موږ سره څو دي، 4 دی. نو دا کې طریقې سره تاسو خپل کاونټ کولی شئ چې تاسو سم کوئ د خپلې مرضي مطابق په سب ټوټل ګروپ کې د هغې ټوټل راویستلی شئ. مثال که تاسو جمع کوئ، تاسو یې کاونټ کوئ نو دې ځای نه به یو په یو تاسو سلیکشن اخلئ. ریپلیس کرنټ سب ټوټل سوري چې کوم سب ټوټلز موږ لګولي که دا چیک وي او موږ فرش نورو لګو نو هغه ریپلیس شي. او که تاسو پیج بریک ولګوئ او فار ایگزامپل تاسو په سیلري باندې تاسو څه کوئ سم لګوئ نو ستاسو په دې په منځ کې به پیج بریک راشي زموږ سره. ټیک شوله؟ نو اوکې کوم ځای کې چې موږ سره که تاسو دا لاین وګورئ دلته کې موږ سره څه شي دی، پیج بریک شوی دی. کنټرول پی سره زه پرنټر ته لاړ شم نو دا موږ سره په 2 پیجو مشتمل دی. تاسو کتلی شئ ګرینډ ټوټل په دې سایډ دی او دا نور چې کوم دی موږ سره په پهله پیج باندې دي. ټیک شوه؟ نو دې طریقې سره موږ چې کوم دی خپله ډیټا چې کوم دی هغه صحیح طریقې سره موږ کولی شو چې سب ټوټلز وغیره ورته ولګو. سمري بیلور د ډیټا موږ ته حاصلوئ تاسو نو دا تاسو چیک ولګوئ او اوکې کوئ صحیح وي. نو ډیر سټوډنټس آی هوپ چې تاسو په دې ځای باندې کلیر شوي یې. پاتې شو د پلس اور ماینس. نو د پلس اور ماینس بټن څه کار کوي، دې ځای نه هم تاسو ایکسپینډ او کولیپس کولی شئ. تاسو ایکسپینډ او کولیپس کولی شئ لکه څنګه موږ سره دې ځای نه ایکسپینډ او کولیپس کېږي. سو آوټلاین ټیب و ډېر ایزي و. آی هوپ چې تاسو به کلیر وئ. انشاءالله نیکسټ کلاس کې ریویو نه سټارټ اخلو او بس زموږ پاور پوینټ سوري ایکسل چې کوم دی هغه ختمېدو والا بیا به موږ فارموله سټارټ کوو. تھینک یو سو مچ، هیو ا ګډ ټایم.